الف لام میم را دغه د الهي کتاب آیتونه دي او چې ستاسو رب له لوري پر تا باندې نازل کړي شوی دي هغه ذاتن حق دي خو ستاسو قوم زیاتره خلک یې نه مني. مغه الله دای چې هغه اسمانونه لستنو پرته هم تاسو درولې دي چې تاسو په خپل ګوري به هغه د خپل سلطنت پر تخت باندې ځلاند شو او هغه لمر او سپوږمۍ دی قانون تابع ګرځولي. د دې ټول نظام هر شی تر یو ټاکلي وخت پورې چلی او هغه الله د دې ټول کار تدبیر کوي. هغه نخانی په ډاګه څرګند بیانوي خای چې تاسو خپل رب سره په یو ځای کېدو باور وکړئ او هغه د چې داز مکه غوړولې ده په دې کې د غرونو میخونه ټکوهلي دي او سیندونه بهولي دي. هغه د هر راز میو جوړې پیدا کړې دي او هغه په ورځ باندې شپه خوروي. په دې ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره ستري نښانې دي چې له غور او فکر کولو څخه کار اخلي. او ګوري په ځمکه کې بیلابېلې سیمې دي چې یو له بل سره نښتي دي. د انګورو باغونه دي، کښتونه دي، د خرما ونې دي چې له هغو نه ځینې یو استوي یعنی له یوې تنې نه دي او ځینې غبرګي. ټول په یو بوخړو بیږي خو موږ د ځینو خوند ډیر ښه کوو او د ځینو لږ. په دغه ټولو شیانو کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې له پوهې نه کار اخلي. اوس که ته حیرانېږې نو د حیرانتیا وړ د خلکو دا وینا ده چې کله چې موږ مړ شو خاورې شو نو آیا موږ به بیا له سره را پیدا کړی شو؟ دا هغه خلک دي چې دوی په خپل رب کافر شوي دي. دا هغه کسان دي چې د دوی په غاړه کې توقونه غورځېدلې دي. دوی دوزخیان دي او په دوزخ کې به د تل لپاره اوسیدونکي وي. دوی له نیکۍ نه مخکې د بدۍ لپاره تلوار کوي. په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې چې کوم کسانو دغه سکرن لار نیولې ده پر هغه باندې د خدای د عذاب د عبرت وړ مثالونه تیر شوي دي. حقیقت دا دی چې ستا رب د خلکو له تیریو سره سره هغه ته بخښنه کوي او دا هم حقیقت دی چې ستا رب سخت سزا ورکوونکی دی. دغه خلک چې ستا د خبرې لمنلو انکار کړی دی یعنی کافران وایي چې په دغه سړي باندې د رب له لوري کومه نښانه ولې نازله نه کړای شوه. ته خو صرف خبر ورکوونکی او د هر قوم لپاره یو لارښود دی. الله د هر حاملې د ګیډې نه خبر دی. څه چې په هغه کې جوړیږي په هغه باندې هم هغه پوهیږي او په هغه کې چې څه کمای یا زیاتوالی راځي له هغه څخه هم هغه با خبره ده. د هر شي لپاره د هغه په وړاندې یو اندازه ټاکلې ده. هغه په پټو ښکارا هر څه باندې عالم ده. هغه لوی او په هر حال کې د لوړتیا خاوند ده. لتا سينه کوم څوک په زور وغږیږي یا ورو او څوک د شپې په ترکمې کې پټوي وي یا د ورځې پر رڼا کې روان وي د هغه لپاره ټول یو شان دي. د هر چا وړاندې ورسته ټاکل شوی څارونکي دي چې د الله په حکم سره د هغه څارنه ساتنه کوي. حقیقت دا دی چې الله د هیڅ قوم حالت نه بدلوي تر څو پورې چې هغوی خپل اوصاف نه وي بدل کړي. او کله چې الله کوم قوم ته د سزا ورکولو فیصله وکړي نو د هغې مخنیوي د هیڅ چا په وسیله نشي کېدای. نه څوک د الله په مقابل کې دغه قوم لا تړ او ساتندوی ګرځیدلی شي. هغه ذات دی چې تاسو ته برېښنا ځلوي چې د هغې په لیدلو سره هم اندېښمن کېږي او هم هیلهمن کېږي. هغه ذات دی چې له اوبونه ډکه وریځ راپورته کوي. د وریځې کړه سهار د هغه له سنا سره د هغه پاکي بیانوي او پرښتې د هغه له هیبت نه پلرزیدو د هغه تسبیح وایي. هغه کرسیدونکو برېښناوي لیږي او په چا باندې چې خوښ شي هغه په همغه حالت کې راغورځوي چې کله خلک د خدای په باب په شخړه اخته کیږي. په واقع کې د هغه تدبیر ډیر قوي دی. هغه ته بلنه ورکول حق دی. پاتې شوی هغه نورې هستی چې دوی ورته له هغه پرته بلنه ورکوي هغه د دوی د دعاګانو هیڅ جواب نشي ورکولای. هغه ته بلنه ورکول خود داسې دی لکه څوک چې اوبو ته لاس وګد کړي او ورنو غواړي چې راشي زما خلیته. په داسې حال کې چې اوبو هغه ته رسیدونکي نه دي.
کټ مټ هم دغه شان د کافرانو دعاګانې هم هیڅ شی نه دي مګر یو بی هدفه فایر دی. هغه خو هم دا الله دی چې هغه ته د ځمکې او اسمان هر شی که خوښ وي کنه خوښ سجده کوي او د ټولو شیانو سیوري سهار او ماښام د هغه په وړاندې ټیټیږي. له دوی نه پوښتنه وکړه د اسمانونو او ځمکې رب څوک دی؟ وای الله. بیا دوی ته وای چې کله چې حقیقت دا دی نو آیا تاسو له هغه پرته داسې معبودان خپل کار جوړونکي انګیرلی چې په خپل د خپل ځان لپاره هم د څه ګټه او ځان واک نه لري؟ وایا آیا روند او سترګور یعنی بینا سره برابرېږي؟ آیا رڼا او تیاره یو شان وي؟ او کدا څنګه نو آیا د دوی انګیرلو شریکانو هم د الله غوندې څه شی پیدا کړی دي چې د هغه عمل د پیدا کولو موضوع پر دوی باندې د اشتباه وړ ګرځیدلې ده؟ وای د هر شي استونکو یوازې الله دی او هغه ایکی یو پر ټولو برلاس دی. الله له اسمانه اوبو ورولې او هر لختي ویالې د خپل ظرفیت په تناسب را واخیستي او بهیدل. بیا کله چې سیلاب را پورته شو نو په مخ باندې ځګ هم راغی او همداسې ځګ پر هغو معدني جواهر باندې هم را پورته کیږي چې خلک هغه د غاڼې لوح او نور شیانو جوړولو لپاره ویلي کوي. په همدې مثال سره الله د حق او باطل موضوع روښانوي. کوم چې ځګ د هغه به ګټي لمندزي او کوم شی چې د انسانانو لپاره ګټور دی هغه په ځمکه کې پاتې کیږي. په دې ډول الله په مثالونو سره د خپل خبرې خوونه کوي. کوم کسانو چې د خپل رب بلنه ومنله د حقوق لپاره ښېګڼه او چا چې هغه نه منله هغوی که د ځمکې د ټول شتمنۍ مالکان هم وي او همدومره نور ورسره کړی نو هغوی به د خدای له نیونې څخه د ځان ژغورلو لپاره د فدیې په ډول د هغې ټولې ورکړې ته چمتو شي. دا هغه کسان دي چې په بده توګه به حساب ورڅخه واخیستل شي او د هغو استوګنځای دوزخ دی، ډیر بد استوګنځای. خنو دا څنګه کېدای شي چې هغه څوک چې ستا د رب دغه کتاب چې هغه پر تا باندې نازل کړی دی حق پیژني او هغه څوک چې د دې حقیقت له پلوه روند دی دواړه یو شان شي؟ نصیحت خو خیاران خلق مني او د هغو کړنلار داوی چې الله سره خپل ژمنه پوره کوي، هغه له تړون وروسته نه ماتوي. د هغو چلن داوی چې الله چې د کوم اړیکو ټینګولو حکم کړی دی هغه ټینګوي، له خپل رب نه ویریږي او د دې خبرې باندې نه کوي چې نه چیرته له هغو څخه بد حساب واخیستل شي. د هغو دا حال وی چې د خپل رب د رضا لپاره لزغم نه کار اخلي، المنز قائموي، زمونږ له ورکړې روزینه په پټه او ښکارا لګښت کوي او د بدی مخنیوي په نیکی سره کوي. د آخرت کور د هم دغه خلکو لپاره دی، یعنی داسې باغونه چې د هغو همیشنه استوګنځای بوي. هغوی به په خپل هم پکې نه وځي او د هغو لپلرونو نیکونو او د هغو لمرمنو او د هغو اولادونو څخه چې هر څوک صالحان وي هغوی به هم له هغو سره هلته لاړ شي. ملائکه به له هر خوانه د هغو د هر کلی لپاره راشي او هغه ته به وایي چې پر تاسو سلامتیا ده، څنګه چې تاسو په دنیا کې له صبر څخه کار واخیست د هغه په برکت نن تاسو د دې وړ ګرځیدل یاست. نو څه خدای دغه د آخرت کور پاتې شول هغه خلک چې د الله ژمنه لکلک تړون وروسته ماتوي او هغه اړیکې غوڅوي چې الله د هغو د پیوندولو حکم کړی دی او په ځمکه کې فساد خوروي، هغوی د لعنت وړ دي او د هغو لپاره په آخرت کې ډیر بد استوګنځای دی. چاته چې د الله خوښه شي پراخ روزي وربخي او چاته چې خوښه شي لنډه تنګ روزي ورکوي. دا خلک په دنیوي ژوندانه کې خوشاله دي، په داسې حال کې چې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند له ناچیزه متانه پرته نور هیڅ نه دی. دغه کسان چې د محمدي رسالت له منلو نه انکار کړی دی وایي پر دغه سړي باندې د رب له لوري کومه نښانه ولې نازله نشوه. وایا د الله چې چاته خوښه شي گمراه کوي او هغه خپل لوري ته د ورتګ لاره هغه چاته خي چې هغه لوري ته ورګرځي. دغه څه خلک دي هغه کسان چې هغه د دې پیغمبر بلنه منلې ده او د هغه زړونو ته د الله په یاد سره ډاډینه ور په برخه کی. خبردار اوسئ
همدغه د الله یا د هغه شی دی چې په هغه سره زړونو ته ډاډینه ور په برخه کیږي. نو کوم کسانو چې د حق بلنه ومنله او ښه عملونه یې سرته ورسول هغوی نیک مرغه دي او د ښه عاقبت خاوندان دي. اے محمد صلی الله علیه وسلم په همدې شان سره مونږ ته په یو داسې قوم کې د پیغمبر په حیث لېږلی چې له دوی نه مخکې ډېر قومونه تیر شوي دي تر څو چې ته دوی ته هغه پیغام واوروي چې مونږ پر تا باندې نازل کړی دی په داسې حال کې چې دوی په خپل مهربان خدای باندې کافران شوي دي. دوی ته ووایه چې هماغه ذات زما رب دی له هغه پرته بل هیڅ معبود نشته پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هماغه زما د ورګرځېدو مرجع ده. او څه به شوي وو که کوم داسې قرآن نازل کړی شوی وای چې د هغه په زور سره غرونه خوځېدلي وای یا ځمکه څیرې شوې وای یا مړي له قبرو څخه راوتلي غږېدلي وای. د دغه ډول معجزو ښودل څه ګران نه دي بلکې ټوله واکمني یوازې د الله په لاس کې ده. نو آیا مؤمنان تر اوسه پورې د کافرانو د غوښتنې په جواب کې د کومې معجزې راتګ ته په تمن ناست دي او په دې پوهېدلو سره ناامید شوي نه دي چې که الله غوښتي وای نو ټول انسانانو ته به هدایت کړی؟ کوم کسانو چې له خدای سره د کفر چلند غوړه کړی دی پر هغه باندې د هغو د کړو وړو لامل یو نه یو آفت را پریوته دی یا د هغو کورو ته نږدې چیرته نازلېږي. دا لړۍ به تر هغه پورې روانه وي چې پر هغه باندې د الله وعده تر سره شي. دا باوري ده چې الله له خپل وعدې نه مخالفت نه کوي. لته مخکې هم په ډیرو پیغمبرانو ملنډي وهل شوي دي خو ما تل منکرانو ته مهلت ورکړی دی او په پای کې مې هغوی نیولي دي. نو وګوره چې زما سزا څومره سخته وه. نو آیا هغه ذات چې د هر تنفس کوونکی ګټلې یعنی هغه چې کړي دي تر نظر لاندې دي د هغه په مقابل کې داس پینسترګي کیږي چې خلکو له هغه سره شریکان نیولي دي؟ ای پیغمبره دوی ته وایه که هغوی پر اختیار سره د خدای خپل ټاکلي برخوال وینو تاسو نمونه واخلئ چې هغوی څوک دي. تاسو الله په یوه داسې نوې خبره وی چې هغه ترې په خپل ځمکه کې نه خبره ده یا څه چې تاسو په خلو راځي هغه وایي. حقیقت دا دی چې کوم خلکو چې د حق د بلنې لمنلو څخه انکار کړی دی د هغو لپاره د هغو مکرونه خایسته کړی شوی او هغوی له سمې لارې څخه منع کړی شوی دی او څوک چې الله په گمراهۍ کې وغورځوي هغه ته هیڅ لار ښوونکی نشته. د دغه خلکو لپاره د دنیا په ژوندانه کې عذاب دی او د آخرت عذاب له هغه نه هم ډیر سخت دی. هیڅوک داسې نشته چې له خدای نه د هغو ژغورون کوي. له خدای نه د ویریدونکو انسانانو لپاره چې د کوم جنت وعده شوی ده د هغه شان دا دی چې تر هغه لاندې ویالي بهیږي. د هغه میوې نه ختمېدونکې دي او د هغه سیوری همیشنی دی. دا د متقینو عاقبت دی او د حق د منکرانو عاقبت دا دی چې د هغو لپاره د دوزخ اور دی. ای پیغمبره کوم خلکو ته چې مونږ مخکې کتاب ورکړی وو هغه له دې کتاب نه چې مونږ پر تا نازل کړی دی خوشاله دي او په بیلابیلو ډلو کې ځینې خلک داسې هم شته چې د دې ځینې خبرې نه مني. ته په ډاګ ووایې چې ما ته خو یوازې د الله د بندګۍ او حکم راکړل شوی دی او لدينا منع کړی شویم چې څوک د هغه شریک وانګیرم. لدې کبل زه د همغه لوري ته بلنه ورکوم او د همغه خواته زما ورګرځیدل دي. له همدې لارښوونې سره مونږ دغه د فرمان په توګه په عربي ژبه پر تا باندې نازل کړی دی. اوس که تا د دې علم سره چې تا ته راغلی دی د خلکو د غوښتنو پیروي وکړه نو د الله په مقابل کې نه څوک ستا ملاتړ او مرستندوی دی او نه څوک د هغه لنیونې څخه تا ژغورلی شي. له تا نه مخکې هم مونږ ډېر پیغمبران لیږلي دي او مونږ هغوی د میرمنو او اولادونو خاوندان ګرځولي وو او د هیڅ یو پیغمبر هم د دې وسواک نه و چې به د الله له اذن څخه په خپل کومه لخانه راوړي خودلې وای. د هر وخت لپاره یو کتاب دی د الله چې څته خوښ شي لمنځه وړي او څته چې خوښ شي برقرار وي او مل کتاب له همغه سره دی. او ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوم شوم عاقبت اختار چې موږ دغه خلکو ته ورکوو د هغه کومه برخه کوم ستا په ژوندانه کې وروخیو یا د هغه لمن سره تګ نه مخکې مونږ ته وفات کړو
په هر حال ستا وظیفه یوازې پیغام رسول دي او د اعمالو حساب اخیستل زمون کار دی. آیا دغه خلک نه ګوري چې موږ په دغه سیمه را روان یو او د هغې دایره له هرې خوا راتنګو؟ الله حکومت کوي. هیڅوک د هغه په فیصلو باندې تجدید نظر کوونکی نشته او د هغه په حساب اخیستلو کې څه ځند نه راځي. نو دوی نه مخکې چې کوم خلک تیر شوی دي هغه هم غټ چلونه چلولي دي، خو اصلي فیصله کوونکی چل په ټوله معنا یوازې د الله په لاس کې دی. هغه په هیږي چې څوک څه ګټي او دغه د حق منکران به ډیر ژر وګوري چې عاقبت د چا په ګټه تمامي. دغه منکران وایي چې ته د خدای لېږل شوی نه یې، وایي زما او تاسو په منځ کې د الله شاهدی کافی ده. ورپسې د هر هغه چا شاهدی ده چې د آسماني کتاب علم ولري.